کوي باید د دې ګودامونو دا غوړ دواړو ګودامونو نامونه دا په ازه د ټولو تعداد کې د اړوندې مچې کمی دي دا به سره سره ورسره نور مواد هم دي دا کم سه کم درې سوه د مچې دي بس دغه تماچې نو مچې کم دي که نه کیلو نما تماچې دي او دغسې دا ټوپک هم دي کیلو نما دا مونږ د ریاض او د ویسال د دوکان په ګودامونو نه برآمد کړي دا څونه چې پېدي دا مخه د برندري دا د دې دواړو ګودامونو